کوو مخ کې فراز بدر روان دا ان شاء الله تعالی به پروگرام کوو امين وایو کنه ټول امين اب السلام علیکم زه تاسو روز تاسو ملګری فراز بنگش اور یو نیو لوګ کی تاسو ته ویلکم کوم په دې ټایم باندې بډابېری ایئر بیس کیو کزن کور کیو اور کزن ګیدرینګ مکړه د ډیر وخت بعد اور تاسو مو سره دا ولوګ پراو غره نو ډیر خوند بکی او کزن ریویو بم خلو چې خپل کی مینه محبت دسه پروگرام پکار دی دا ولوګ لازمی وګره راځه او پوځ دې چې منی کزن کور تر ورسېدلو دا محمد بای دی محمد بای تخپل لوکي ویلکم کو او نور کزن سره ارشد بای نامونګه ارشد بای دا مولا باربیکیو مشر وي ان شاء الله صاحب اس کوي او دا چې دی ار سره ریډي دی او دا ابراهيم بای دی سره به ملويګو ابراهيم بای شهير خان دې په کوم ټنګ ير کو کنه دا په بلم ير کو دا مولا عابد بای دا ماشاء الله دوبې نه راغله او دا خو تاسو په جن ايان کم فو عبد بیگ چوما تو ویل تو ویل لیٹ سے زورتیں سے فائز لیٹ کلا فائز ٹک دا الزام ہو پچو لگا ہی کرا اور دو دو سو ہو کلو فائز بھائی چائے 100 روپے کپ دا یہ 50 روپے کپ کفری دے ویر کئے ملاوشا ملاوشا وید بھائی چائے ادامول ارشد بھائی دا ماشاءاللہ دا بھومی تخو سپیشل سیخون ہوس تیرے ہی ارشد بھائی آو گورا ماشاءاللہ دیر محنت دا کئی دا ہو گورا ارشد بھائی نو وخت تاسو پته نن فیملی ګیدرینګ ارنج کړی دی ټول کزن سورو مشرون کښون دی ټول ما یو ځای ته کړی دی نو تاسو دا چټره شو سیټ اپ سٹارټ دی دا څه کوم دا ډیر وخت شو مو مطلب ګیدرینګ ګیدرینګ نو شو نو ډیر کسان کزن بهر مستوسی نو هغه ټول مو راځم ته السلام علیکم دا دی واجی نه تاسو د محبت زیتی کی دي سره کزن ګیدرینګ کوی لازمی او دو پیج نه یو ډیر مینا محبت زیتی کی لازمی دا ولوګ ټول وګور اوس روټه ته راغلی نو راته شوی دی خو روټه پاتې وي دا مخوک تر ورځ وایې تم تکلیف یې کوم ولر ازا چې روټه پاتې نور خو ورته شوی دی دار والی اوس و پسی ده پهل ورته موږ سویټو خرو کول ډرینکس پاتې و ما را اوس کو او دا بیکری دی نور سامان هم راخلو دا وځو بس دا بل ٹرپ پخی گی ٹول چک سکور کے چک سکور کے اور ٹول دی دو انگٹھی لگی دلی دی او فوټو سیشن سٹارټ دا اور د مولا کیمرامن صاحب دا او د مو یو ها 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 چای چو بل چو دا کلیا کلی دی دا کدی خبره ګره موډر دا چې ګول دی او از ا واشه په خوان کې میکینګ بہت بہت خبره پرته دی نو خبره والے رو کټی کالا ټول ته ورکو کینا کنه ابراهیم شیف صاحب دا ارشد بھائی ماشاء اللہ ڈیر رنگین سیخونے برابر ہے ارشد بھائی تو بسے
کچنی ہے بس پروگرام دے دا وقار خان دا او دا ابراہیم بھائی دا او دا کاشف بھائی دا رول ماشاءاللہ بس سختہ دی شہاب بھائی روکا یہ ہمارے فراز بھائی خدمت خلق کر رہے ہیں اوڑے واپس روشا خیرہ کی طرح بولیں گے بہت مزے مزے کے تکے بن رہے ہیں اس کو کہا کہ آپ لوگ کے منہ میں پانی آ جائے لیکن کیا کریں ہم آپ لوگ کو کھلا نہیں سکتے آئی ایم سو سوری ڈیر ٹائم بعد اٹول کزن گیدرنگ کہیں اٹول سر خبر ہو کچھ سر آئے دا تقریباً 10-12 سال کی گئی چاچو السلام علیکم ماشاء اللہ ڈیرا مزہ ہے اٹول کزن ڈیر کافی وقت بعد پکے دی ماشاء اللہ ڈیرا مزہ ہے کلا وجید بھائی ڈیر خان جو کو ڈیر مزہ پروگرام شو تھینک یو سو مچ فرون عابد بھائی السلام علیکم یار ڈیر وقت بعد مو پروگرام برابر کرے ہو بڑا ڈیر ایئر بیس کے ماشاء اللہ اٹول کزن رغلی ہو مو ډیر انجوائے وکړو انشاءاللہ تعالی اور بالا او څنګه میږي سکونه گرم گرم سکونه ټول فری ډیر زیاته مزه یو کا انشاءاللہ تعالی کوشش وکړو د مخ کې فراز بدر روان دا انشاءاللہ تعالی به په پروگرام کو امین وایو کنه ټول امین عابد بھائی بس یارو ډیر خوان دی وکړو ډیر زبردست یې دونه تازه شو ټول کا سلامونه او محمد بھائی ډیر خوان دی وکړلو سودر کک جی سب پرواہ غدا فیلنگز دی او شاہ بھائی تو سے اللہ دے موٹر لو تے کو کاندا سی لڑی امین جی او دا بس نور انٹرویو دے موں مکرون نو جی او کٹا ابو تے سے الحمدللہ سے کلا کلا خپل نے تے ملوش نہیں سر میرا محبت دیتی جی خپل کی میل ملاب دیتی جی بندے میں اللہ خود کلی سر میرا محبت ساتھ کثرہ کنا کشن کے علاوہ نے خبر کی گئی کچھ والا دے مٹول سمور فاس کر ٹول اتفاق کیا سر لرے امین رشتہ داران امین او دا بس باربیکیو ریڈی کی گی نورم او دا سیٹ اپ دے برات چاچو دا ارشد بھائی ماشاء اللہ مجھے ڈیر بہترین سکھونا برابر کو ڈیر ٹیسٹ کے برابر ارشد بھائی ملو شو ارشد بھائی ڈیر اڑے رہا مہربانی کا جی انشاءاللہ وجید بھائی اوکے فرمان پان دیو کہ انشاءاللہ دو عابد بھائی موبائل وجید بھائی سراج ہو رہا ہاں بھائی انشاءاللہ دو بلاک کرو لو لو حمید بھائی مزا ہے کا ابرار چچو ٹول بس راون دی او دا مولا گیدرنگ سینو ماشاءاللہ ڈیر کا پروگرام شو ڈیر کافی ٹائم بعد او اٹول مولا ماشاءاللہ فیملی گیدرنگ کافی ٹائم بعد جیسے اٹولو خلکو تو پکور جیسے فیملی گیدرنگس کی نو ڈیر خوان کی اور مینا محبت زیتی کی یو بل سرا جان پہچان کی اور بس دا شہیر تما ولاک کے نویرا غلے کاشف بھائی اٹول لایان لاگ ان کو بس یار ڈیر مزہ آئے کا کہنا فائز مزہ آئے کلا محمد مزا ہوا کلا پروگرام مزا ہوا کنا ډیر زبردست اور ټول کزن څنګه دا په یو ځای باندې شو ډیر کافی ټایم بعد نو د سې ګیدرینګ په کور دا کنا کور دا اور به به لپاره په کور دا زبردست محمد تسې بالکل ډیر عزت خوان دی وکړو او د سې ګیدرینګ په کور دا ته بار بار کی انسان یو بل سره اور تر اوسه تسې ان ډیر خوان دی وکړو همیشه د سې ګیدرینګ په اور ملوي شه لازمی اٹول خلق دسے گیدرنگ کوئے اور دسے مینہ محبت زیتی گی اور دا ولوگ لازمی ہو گرے ہو اور دوگونوں کے یاد ساتے ہو بس ورور مرگرہ فراز ختم دو